कला च अल्लाह रब्बुल आलमीन यो सड़ीता दे हलाकत इरादा ओ की कने अल्लाह रब्बुल आलमीन हया ओ नोखली बेहाय ओ बेशरम सी बेहाय ओ बेशरम नंदमिश पनवी नसल से सिमरा सा हया पोते तो प्लोर ना हयाश्ता मेर ना हयाश्ता दे उलमावे ना हयाश्ता दे मुशरोने ना हयाश्ता وإذا فاتك الحياء ففعل ما شئت حیا چې در پښه ختم شي به کوا چې صدې خوښای چې حیا نه در پښه بیا په ځون باندې الله رسول فرمایي چې کله دغه درجه ته خبر او رسېږي چې حیا لا نه اوخلی و چې بده خلق څنګه مبعوث شي خلق ژرت شي و چې به کله چې دای د خلق ژرت شي به بیا بلا درجه دا پروشي چې بيد الله رب العالمین اماناتونه چې کیدای خائن شي ته چا مول دولت امانت ته امانت غوند نه غاڼي لهونه جوړ شي ظالمونه جوړ شي پارشي بندې لو سو پنجا چای وچو چې کلا دای خائن شي وچې به بلا درجه دا چې د زړه نه رحم موزي وچ او کلا چې د زړه نه رحم وځي وچ به د پزړه شې د الله د مخلوق ته پر شفقت نه ای ظلم جور نن د سیمره کې سینا لګیا دی نوې د نوې عمر شن کې نوې و دسه دسه اعمال و دسه ظلم چې غوږه و د سر و دل نه کړه وچ به چې کلا شفقت و رحمت دزړه رحمت الله پاک کوبوسی ودای په خلک باندې شفقت پرېږدای وچې به بلا درجه دا چې دای د خلک څنګه ملعون شي ټول خلک لعنت پوي وچې ودغه نه بچ د درجه کراس کی وچې به اخري درجه دا دو چې الله پاک یې دې غوړ نه دې اسلام راسی درې کو بدا چې مړې ری به اخر خاتمه په کفر باندې شي مسلمان نه عزت مند خپل بل بچی تا حیا اور پیژانی اللہ اور پیژانی زده دمر عمر نه د میشت څه کله وطن دا خدای عزت مندار وی دلی دی کلی دلی می دی چې می وړی کی وی ودا ځن کی وی لوړل بازار شپه سالیما شوی فلم یا ډراما او قتل چې غنا ورغای په کیر شه مر ورته په غوسه وا چې بایسکوپ ته قتل دا اوزا بار کیر ته دی الله رب العالمین عذاب روواله بې بارته چې کوم پچاو کړې مشرون نوستي او خبر شل چې دغه بایسکوپ قتل فلم یې قتل وغه ورته و چې بایسکوپ ته تلا وې شرم او حیا نشته در پښه به د تر بیزاق والا پټ پټ و شره د سه اورې دل کا مړای چې کړای دمر را سه حیا وا اوتړای و ډراما یا فلم اونن دمو بل بچا تر شای ګوري हर केर से कतल से वो भो क्या नश्ता मसाला खुज का खरोपा दो गुना था दे गुना पर नजर कतल आना थी जिदा गुना था जतमन जैसे सोल कहूं चखपला बल बचा सही तरबिया तू किए चखपले बल बचे सही तरबिया तू किए कुरान और रुपये जानी अल्लाह और रुपये जानी रसूल और रुपये जानी है कबर आखरत और रुपये जानी है दे पर दुनिया शाह पचार देर सी पा आखिरत शाह।